باچا نظم عنوان دی زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. د خپل بېوسه وطن بیا تا ته اختیار درکوو، واک د خپل کلي درکوو، هم یې د ښار درکوو، حقدار د بولو بیا په لاس کې اقتدار درکوو، د یو بدلون په صداقت لوی افتخار درکوو، درپسې ځو روان یو لقب د سالار درکوو، رسۍ د عدل او انصاف تا ته تدار درکوو، د حوصلې دوا اوس هم لکه بیمار درکوو، د مینې حد دی درجه درته د پلار درکوو. زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. په دې سپېڅلې مقدسه خاوره جنګ ولې دی؟ د دې حالاتو په قفس کې ولس تنګ ولې دی؟ د دې غیسته وطن تقدیر داسې بدرنګ ولې دی؟ هر یو وګړی د دې وران وطن ملنګ ولې دی؟ د محبت نه د نفرت که دومره دنګ ولې دی؟ د هر چا لاس په خپلو وینو باندې رنګ ولې دی؟ د قلمونو څوکو کړی دومره زنګ ولې دی؟ زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. ستا په زولۍ کې اچوو د امیدونو تخم، درنه ضیا نشي زموږ د ارمانونو تخم، په هر یو فکر په هر یو ذهن دی راخور ستا د فکرونو تخم، کرو به ځمکه د احساس د الفتونو تخم، د زړه په للمه غواړو ستا د کردارونو تخم، هر څوک راوړي دلته د خپلو مذهبونو تخم، لرې کول غواړي له دې ځای د ورونو تخم. زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. په تورو ورځو کې د جنگ پړ ته اسمان دامن، په ځمکه جوړې کړي کوترې ماشومان دامن، ورباندې خپې کېږدي د پاسه دښمنان دامن، په مرۍ ناستې خودغرضه قاتلان دامن، یوړو له ځان سره هر چا ګور ته ارمان دامن، کېږدي نومونه په بچو اوس افغانان دامن، ته ورته وکه په غوږونو کې اذان دامن. زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. دا په مرمیو سوري شوي دیوالونه ګوري، دا په بارودو سوځېدلي مکتبونه ګوري، د بېګناه خلکو په خپو کې زنځیرونه ګوري، زخمي سجدې او شهید شوي جوماتونه ګوري، د خپل ولس په ډکو سترګو کې سوالونه ګوري، په دې سوالونو کې دننه ځوابونه ګوري. زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. د دې نظام تکمیل پکار دی، بل نظام پکار دی، د دې تیارو خلاف باچا جدي اقدام پکار دی، د دې سپېڅلې خاورې قدر احترام پکار دی، چې وي صادق داسې رهبر زموږ د کام پکار دی، مبارزې ته خو د وسیله دوام پکار دی، د ولس خوب نشته باچا د دوی آرام پکار دی. زما د ډیر ځپلي کام باچا خبره واوره. د دې وران شوي وطن درد خپل که احسان به دې وي، که چېرته لاړې د نجیب غوندې ارمان به دې وي، که چېرته لاړې د نجیب غوندې ارمان به دې وي. ډېره زیاته ډېره